ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا وحبيبنا وشفيعنا ورحمتنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يسألونك عن الأهلة قل هي مواقيت للناس والحج وليس البر بأن تأتوا البيوت من ظهورها ولكن البر من اتقى وأتوا البيوت من أبوابها واتقوا الله لعلكم تفلحون يسألونك عن الشهر الحرام قتال فيه قل قتال فيه كبير وصد عن سبيل الله وكفر به والمسجد الحرام وإخراج أهله منه أكبر عند الله ولا يزالون يقاتلونكم حتى يردوكم عن دينكم إن استطاعوا صدق الله مولانا العظيم. درود الشريف هو اللهم صل على سيدنا نبينا محمد وعلى آله وسلم زما عزتمند مشرانو او ګرانو ورونو دوستان، د قرآن شریف د تفسیر او د ترجمه په سلسله کې د آیاتونو ته موږ را رسیدلی. د دې آیاتونو نه مخکې یسألونک عن الأهلة نه مخکې د روجې بیانو، بیا روجې پس متصل لا بیانو ولا تاکلوا اموالکم بینکم بالباطل، په حرامو ذریعو د یو بل مال مخوره. روجه داسې عبادتو چې خدای پاک مسلمان د یو څو وختو دپاره د حلال خپل حلال ښځې او حلال مال نه بلکول غواړي. که سړی روجه ونیسي نو خدای پاک ته څه فایده نشته، فایده د ځان ته ده، د خدای بندګي ده او عبادت دی او د مسلمان تربیت دی. نو د ده دا تربیت کول غواړي چې د حلالو نه ځان بچ کړي. نو چې یو سړی د حلالو نه ځان بچ کولی شي نو مستقبل کې به د حرامو نه هم بچ کولی شي. ورپسې د حرامو ذکر چې د حرامو نه هر وخت روجه ده. بیا د روجې تعلق د میاشتې سره دی. نو صحابه کرامو بعضو تپوس وکړه د میاشتو په سلسله کې، نو دې آیتونو کې د میاشتو بیان دی. یسألونک عن الأهلة قل هي مواقيت للناس والحج وليس البر بأن تأتوا البيوت من ظهورها ولكن البر من اتقى واتوا البيوت من أبوابها. صحابه کرامو دا تپوس کوي چې قربان دا میاشت ولې غټیږي او نری کیږي. نو د روجې په مناسبت کې د میاشتو ذکر هم نه. صحابه کرامو عام تپوسونه نه دي کړي. په ټول قرآن شریف کې د صحابه کرامو 14 تپوسونه ذکر دي. 14 سوالات. आवाज कम दे अलग. आवाज बहुत कमजोर. لا مونږ د لاهور نه کپنی راغوسته دا ټول یو لګول. نن به ټسکو چې ټیک تا کنه چې خطای پکې نه وای ځکه زه په خپل نه پیګم. نو په ټول قرآن شریف کې د صحابه کرامو 14 سوال تپوسونه ذکر شوي.
تپوسونو نا عام منشیو لا تسلو عن اشیاء. دا ډیرو خبرو تپوسونه مکه، ان تبد لکم تسوکم. دا بعضو خبرو جواب که در تا بیان شي نو بیا به تاسو ته تکلیف شي. تپوسونو نه د دو وجو نه منع کېدل. یو خو داسې تپوسونه به چې هغه د تکوینیاتو سره تعلق لري. زمکی سودی، اسمانونه سودی، مثلا ستوری سودی، دا ولی غټیږي نری کیږي. نو پیغمبران د دې بیان د پاره نه راغلي. پیغمبران د عقیدو او د عملونو او د اخلاقو د بیان د پاره راغلي. د کائناتو بیان دا خدای انسان عقل او تجربه ته پرېښی دی. دویم د دې جواب هغه وخت کې د هغې د فهم نه بالاتر و، نو خدای ورته وایي دغه څیزونو کې مشغوله مه اوسېږئ. تاسو دا تپوس کوئ چې د دې خبرې زمونږ د عقیدې او د عمل سره څه تعلق دی. بعضې به داسې خبرې وي چې د غیبو سره به تعلق لري. نو پیغمبر د غیبو نه علی الاطلاق نه خبر، د هغې غیبو نه خبر شي چې خدای پاک ورته وښي، او د هغې بیان هم د مصلحت نه خلاف. زما به زوی کېږي که زما به لور کېږي، پیغمبر دې دپاره راغلی. اگر چې خدای ورته ویلی شي مخکې زما اوښه روکه شوې ده کوم ځای کې وای، زما خاتمه به څنګه، زما پلار څوک دی. نو د دې بیان دپاره پیغمبران دنیا ته نه راځي. ځکه یو د هغې د فهم نه بالاتر د هغې جواب، دویم کله د هغې بیان کول د مصلحت نه خلاف وي، دریم کله هغې پې پوهېږي نه، نو هغې به وایي یاره دا څنګه دی. ډېر خلک نن هم ما نه چا تپوس که اوس 3 پاوه مخکې چې د دې خبرې حکمت او علت څه دی. ما ورته وی وروره ته دې ته ګوره چې مونږ ته خپل پیغمبر ویلي دي، بس په علتونو حکمتونو هر سړی نه پوهېږي. د مریض کار دا دی چې ډاکټر له لاړ شي داروګان ورکړي، هغه ډاکټر نه علاج کوي چې د 3 خبرو یې په یقیني. اول دا چې دا په رښتیا ډاکټر دی، جعلي نه دی. دویمه دا چې دې زما خیرخوا دی. دریم دا چې دې زما په مرض پیښ و، نو چې دارو وله ورکړي په دارو خدای شفا دله ورکړي. که دې دا دارو د فلسفې او د حکمت نه خبرې کني خبر. که یو مریض ډاکټر ته وایي چې زه به ستا په دارو علی عمل کوم چې مې د فلسفې نه خبر کې نو هغه به یې په دې سر ووایي، ورته وایي دا څه اوچ دارو دی او څه لامده او څه زیړې ګولې دي او څه سرې او څه راته وایي دا وخته خوره او څه وایي دا وخت ما د دې په فلسفه او په راز پوه کړې به یې زه خورم. نو دا ډاکټر چاته نه وایي. ډاکټر به ورته وایي چې لاړ شه میډیکل کالج کې 14 کاله سبق ووایه بیا به پې پوه شي. نو دغه شان د خدای او د رسول په خبرو کې دا تپوس کول چې د دې علت څه دی، سبب یې څه دی، دا د ناپوهۍ خبرې وي. چې پیغمبر ته د پیغمبر ووایي تا په ایمان نه وړه او دا د یقیني چې دې ما ته څه وایي دا زما د دنیا او د آخرت د خیر خبرې وي، دې زما اصلاح کول غواړي. نو تپوسونه د حکمتونو مه کوه. ستا عقل چې ټاکی عقل هم نه دی او ستا پوهه چې ټاکی هم نه ده. د یو وکیل نه څوک د دفعو تپوس نه کوي. زما مخې ته دا مایک ته قسم دی که زه پې پوهېږم چې د میک کې څنګه زما اواز په تار کې لاړ شي او د هغې خولې یونټ نه راوځي، زه پې نه پوهېږم. خو وینو چې اواز کار کوي. که زه یم چې علي به تاسو ته وعظ وکړم چې د دې په فلسفه پوه شم نو هر څه خبرې به پاتې.
ته د شپې ټیپر او مولی ولوګانو خورې او اچار هم ورسره وخورې او سهار وختي ټټۍ کې بار ته کښېنې چېرته د دې فلسفې تپوس ته یې کړی دی چې د دې الوګانو او ټماټر او د دې غوښې نه وینه څنګه جوړه شوه د دې نه لاړې څنګه جوړه شي یو اندام ته طاقت څنګه ورسېد زما فلانکې کولمه څه کار کوي او فلانکې مې څه کار کوي او زړه مې څه کار کوي پړپوس مې څه کار کوي ګردې مې څه کار کوي تورې مې څه کار کوي تریخې مې څه کار کوي نو چې سړی د خپل ځان د خېټې نه نه دی خبر او د دې د رازونو نه نه دی خبر نو د خدای او د رسول په خبرو کې فلسفې مه لټوه عمل پې کوه نو دغه شان صحابه کرامو ته یو قواعد بیان شو چې د دې خبرو تپوسونه مه کوه ځکه کله هغه د هغې جواب د هغې د فهم نه بالاتر که دی ورته ویلی وي چې ځمکه ګرځي لکه موجوده فلاسفران چې وایي د فیثاغورس فلسفه نو هغې به وایي هغه وخت کې چې دا څه وایي ځمکه خو ولاړه ده مونږ خو وینو چې نور ګرځي او ستوري ګرځي نو د موجوده فلسفې سره به مطابق خو د هغه وخت به ټول هغې به انکار کړو او که هغه وخت کې دا ویلې وي چې ځمکه ولاړه ده او ستوري ګرځي نو موجوده فلسفې به ته انکار کړو چې دا څه وایي قرآن شریف دا خبره نه دی بیان کړي دومره بیان کوي چې تا ته د خدای هستی معلومه کړي اوښی د خدای لوی دې لوی انوار ته وګوره دا دومره ځلند روښانه ستوري چې رڼا کې فرق نه راځي دا چا پیدا کړی تا ته به دا نه ګریډ سټیشن شته نه خوا ته بجلي شته دې کې دا ګرمي د کوم ځای نه راغله او دا ګرمي کمیږي ولې او ستاسو فلاسفران وایي چې 5 کروڑه کاله پې تېر شوي دي 5 کروڑه کاله کې نه ګرمۍ کې فرق راغی نه رڼا کې دا د چا کاریګري ده نو دغه شان ته به د خدای هستي د خدای لوی صفتونه او د خدای لوی قدرت او کمالاتو ته ذهن بوځي او ایمان به پې مضبوطه نور د هغې په رازونو ته اوس نه پوهېږو قسم دی که پې نه دنیا کې یو فلاسفر د دې کائناتو راز معلومه ستوري نه دي شمېرلې اوسه پورې چې ستوري څومره دي پخوا فلاسفرانو به وایي 50,000 ستوري سي دا برخص فلسفه کېده و بیا دا موجوده فلسفه چې راغله دوی وایي نه 1,00,000 ستوري دي بیا څه موده پسې وی 10 لاکه دي بیا څه موده پسې وی 1 کروڑ دي بیا څه موده پسې وی 10 کروڑه دي بیا څه موده پسې وی 1.8 کروڑ د هغې نه هم زیاتي 10 ارب اوس وایي نه پته نه لګي موږ نشو ویلی چې نور کائنات نشته هلکه د اول نه قرآن شریف فیصله کړې ده وما یعلم جنود ربک الا هو د خدای د مخلوقاتو علم بغیر د خدای د ذات ته بل چاته نشته دا میږي به څوک وشمېري دا ماشي به څوک وشمېري دا مچان به څوک وشمېري دا ونو دا پاڼې به څوک وشمېري څو قسمه ونې دي د یو ځمکې نه زرغونېږي رنگونه شکل ګلونه میوې بدلې دي دا د چا کاریګري ده نو خدای پاک چې بیان کوي نو د خدای د لویۍ او د خدای لوی صفت ته به ګورې نور فلسفو په رازونه نه پوهېږي دا ونه څنګه د ځمکې نه اوبه راکاږي دا فلسفه نه ده بیان کړې قرآن شریف یو جز ته طاقت څنګه رسي دی نه ده بیان کړې زه لیدل په 2 سترګو کوم ما ته انسان یو ولې ښکاري دی تا ته نه دی بیان کړی دا صورت پکې څنګه راځي زما غوږ ته اواز څنګه ځي د دې فلسفې او رازونه نه بیانوي ځکه پیغمبران دې دپاره راغلي نه د پیغمبرانو تعلق د عمل د عقیدې او د اخلاقو سره نو صحابه کرام منع شوي دا تپوسونه مه کوه دویم وجه دا وه چې بعضو خلقو به منافقان د تنګولو په غرض به تپوسونه کړو دا ولې د هغې به مقصد د ځان پویول نو قرآن شریف کې منع شوي تپوسونه ډېر مه کوئ چې کومه ضروري خبره یې هغه به پیغمبر علیه السلام نه ورته وایي
نو سواللسو تپوسونو کی یو دا تپوسو یسألونک عن الله الا دا صحابه تانا تپوس کی چې دا میاشتې څنګه دي تو ورته ووایه قل هي مواقیت للناس دا د خلقو د نظام د پاره د اوقات یو علامه ده والحج دې سره د احکامو تعلق دی نو سپومې غټۍ او وړۍ او پناکۍ او راخیجۍ د هغې د تپوس دوه مطلبه کیدی شي او جواب هم ورته په دوو طریقو بیانېږي که د هغې د تپوس مطلب دا چېرې دا سپومې کله نری شي کله منځمې شي کله غونډه شي غټه په 14مه شپه کې بیا ورو ورو وړي کېږي اخر پناه کېږي چې دا ولې کېږي داسې د دې فلسفه معلومول غواړي نو د دې جواب ورته خدای ونه کړ خدای ورته یو بله طریقه ښایي وی دا وایه چې د دې زمونږ د ژوند سره څه تعلق دی زمونږ د احکام او د دین سره دغه فلسفو پسې مه دی لکه هغوی په دې نه پوهېدل نو د فلسفو تپوس مه کوئ د خپل عبادت سره د تعلق تپوس کوئ نو خدای ورته وایي د مسلمان د دین چې کوم تعلق د میاشتو سره دی نو د هغې تعلق د دې میاشتې سره دی د روجې تعلق د میاشتې سره دی نو د روجې احکام ټول په دې میاشت بنا دي د زکات تعلق د کال سره دی کال په دې میاشتو کال باندې حساب دی د حج تعلق د دې کال سره دی هغه په دې میاشتو حساب دی د نور په میاشتو نه دی د سپومو په میاشتو دی نو تاسو دا تپوس وکئ چې زمونږ د دین سره څه تعلق دی نو ستاسو د دین سره دا تعلق دی چې خدای پاک ستاسو دپاره د عبادات وخت د سپومې میاشت مقرر کړې ده د نور میاشت دې خوا مواد نه راځي دوی زمونږ نه مخکې پیسې غوښتې موږ ویالې به درکو چې وی دا د یو لاش 5000 ټیکه ده هټه او نریوالی ده تپوس دا کوئ چې زمونږ د دین سره څه تعلق دی نو زمونږ د دین سره دا تعلق دی چې زمونږ د دین مسلې په سپومې روانې وي د سپومې په کال د نور په کال نه دویمه دا ده که دوی دا تپوس کړي چې زمونږ د دین سره څه تعلق دی نو جواب صاف په صاف راغی چې زمونږ د دین سره تعلق دا دی چې زمونږ د دین مسائل دا د سپومې په میاشت دي نه د انور په میاشت دې وخت کې په دې ټوله دنیا کې دوه قسمه تاریخونه چلیږي یو د اسلام تاریخ دی د سپومو په کال دا تقریبا 355 ورځې او 6 غنټې کالي او د بل طرف د دې عام دنیا د انور په سپومو وي دا جنوري فروری مارچ اپریل دې ته د انور سپومې وي یا د هر په شکال بادرو اسو کتک مگر دا د انور میاشت یا د برجونه ایران او کابل کې چې د حمل ثور جوزا سرطان اسد سنبله عقرب دا د انور میاشت دي یا د یهودو دا آزار دی دا نیسان دی دا هغې خپلې میاشت دي دا د انور میاشت دی د انور میاشتو موسم یو شان دی جنوري دسمبر همیشه یخه او جون جولی همیشه ګرمۍ زمونږ وطن کې او د خط استوا نه اخوا لکه استرالیا یا جنوبي افریقا او مدغاسکر او موزمبیق وغیره هلته کې د دې نه مخالف موسمي چې دلته ګرمي نو هلته یخني ځکه انور ته لرې شي او چې هلته ګرمي شي نو موږ ته یخني شي ځکه انور هغې ته نږدې شي زموږ نه لرې شي زموږ نظام د انور په سپومو نه دی د حج د روجې د زکات د نورو خبرو چې هغه د میاشتو سره تعلق لري او د اسلام کال سره د سپومو په کال دی دا ولې داسې ښکلي دین دی زموږ
چې دا د ټول جهان د پاره خدای آخري دین خوښ کړی دی او را لېږلی. په دې ټول جهان کې تعلیم یافته وي، جګ خلک هم وي، د ښاریو اوسېدونکي هم وي، د ځنګل اوسېدونکي هم وي، د غرونو اوسېدونکي هم وي، پړ هم وي، انپړ هم وي. نو خدای هغه میاشتې مقرره کړې چې د هغې په علم کې ټول خلک برابر دي. سپومې لیدل د ښار سړی هم ویني، د بانډې سړی هم ویني، د غر سړی هم ویني، د ځنګل سړی هم ویني، تعلیم یافته هم ویني، غیر تعلیم یافته هم ویني. هغه د میاشت راوخته، هغه د میاشت ډوبه شو. د جنورۍ څه پته لګي چې جنوري کومه ورځ ده؟ شورې د کوم ځای نه دی چا ته پته نه لګي. د نور د میاشتې هېڅ نښه نشته، د اولې او د دویم، نه د جنورۍ، نه د حمل سور جوزا، نه د اړپه شکال بادرو، نه د یهودو د میاشتې. زموږ خدای هغه میاشتې مقرر کړې چې د هغې په علم کې ټول جهان برابر دی، یوه قدر او خطه او قدر او نه خطه. نو دا د فطرت سره مطابق نظام دی او د ټول جهان د هدایت دپاره دی. نو خدای نښې مغه مقرر کړي دي چې د هغې په علم کې ټول جهان برابر کېدی شي، هر سړی خبرېدی شي. هغه د میاشت که په ړومبې ونه ویني، په دویمه یې خو ټول ویني. د جنورۍ دویمه، درېیمه، پنځمه، شلمه هېڅ نښه نشته، د فروورۍ هېڅ نښه نشته، د حمل سور جوزا هېڅ نښه نشته. نو د اسلام کلونه هغه د سپومې په میاشت کې، ځکه دا د ټول جهان دپاره دی. نو د ټول جهان دپاره شریک هغه نظام پکارو چې ټول جهان یې معلومولی شي. څومره ښکلي دین دی زموږ. دویم وروڼو، د نور په دغه کې میاشتو کې فرق نه راځي. نو که جنوري فرووري وي دلته به یخني وي، که روژه په جنورۍ فروورۍ یا د حمل سور جوزا یا د اړپه شکال په حساب مقرر وي، نو د ګرم وطن خلک به همیشه په غم اخته و. همیشه به روژه په جون جولۍ کې وه، مثلا په اړپه شکال کې. او که په یخنۍ کې وه نو همیشه به د یخنۍ د وجې نه په غم اخته و. نو د یخنۍ د وطن خلک به د ګرمۍ د فایدو نه نو خبر، او د ګرمو هغه به د یخنۍ نه نو خبر. خدای داسې نظام مقرر کړ چې دا میاشتې اوړي راوړي. هغه 10 ورځې او 6 ګنټې فرق پکې ځي راځي. نو هرو 3 کالو کې یو میاشت کې فرق راځي. نو که اوس دې سخت کال دی په ګرمۍ کې روژه نیولې ده او سختي در باندې تېره شوې ده، نو داسې وخت به راشي چې سپرلی وي او داسې وخت به راشي چې یخني وي. نو د دوه هر حالت کې تحقق غواړي. که اوړي نو همیشه به مونږ په غم نه وي اخته، که جون جولۍ وي همیشه به مونږ په غم نه وي اخته، که سرطانه صد وي مونږ به همیشه په غم نه وي اخته. او که دا بل شانتې وي جنوري او دسمبر وي، همیشه به د یخنۍ په غم اخته وي. یا جد او دلوه یا پوما، بل د یو وطن خلک به همیشه په ګرمۍ کې د بل وطن به په یخنۍ کې. نو خدای داسې نظام مقرر کړ چې ټول جهان ته برابر دی. که ته د ګرمۍ روجې ونیسې نو د یخنۍ به هم در باندې راځي، او که د مني هغې کې په ګرمۍ کې پرې روجه راشي نو په یخنۍ کې به هم پرې راځي، او که په سپرلي کې پرې راشي نو په مني کې به هم پرې راځي. نو ټولو ته فایده رسي او په هر زمانه کې د عبادت مشق شي او د حلال او د حرامو نه د بچ کېدو طریقې معلومې کړي. نو داسې نظام خدای راوست چې ټولو جهان ته په یو نظر ګوري. انوار یې نه دی حساب. نو خدای پاک وایي تاسو دا تپوس کوئ چې د سپومو تعلق زمونږ د عباداتو سره څه دی؟ نو خدای وایي قل هي مواقیت للناس، دا د خلقو دپاره د اوقاتو علامې دي، د روجو، د زکات، د نورو مسائلو چې د میاشتې او کال سره تعلق لري، والحج او خصوصا د حجم. حجم د میاشتې سره تعلق. حج چې چا کړي
او په ګرمۍ کې کړي دا غځای ګرمي ډېره سخته نو بیا پې د یخنۍ حجم راولي اوس ورو یخنۍ ته کېږي ټول نظام یې داسې کړی دی بیا ضمناً خدای پاک یو خبرې ته اشاره کړي د حج ذکر راغی نو د حج کې د جاهلیت یو رسم و حج پخوا نه راغلی و په عربو کې نو زمونږ پیغمبر د هغې اصلاح کړې ده ځکه د ابراهیم علیه السلام زمانې نه حج او عرب د هغې اولادو نو پکې رسمونه داخل کړي یو رسم یې دا و چې سړی به د حج نه راغی واپس نو تلې به د دروازې په طرف نه و چې راته به نو بیا به په دروازه نه راننوتېده نو په کوټې په شا به یې ورته اندرپایه ولګوله نو هغه به راوخته نو کور ته به راغی وی دا خو خپل عمل بیا واپس کول دي که زه د دروازې د طرفه راشم نو یو صحابي راغی دی د دروازې د طرفه راننوت په واپسۍ کې نو یو ملامته کو بلم ملامته کو دا دې څه وکړه دا دې څه وکړه خدای د هغې بیان خدای وایي ولیس البر بان تاتوا البیوت من ظهورها دا نیکي نه ده چې واپس کور ته راځئ نو د شا نه راځئ ولکن البر من اتقا نیکی دا چې سړی د خدای د حکم د مخالفت نه ویریږي او دې کې د خدای څخه حکم نه کوي مخالفت به پکې راشي واتوا البیوت من ابوابها دا د دې نه پس یاد نه چې د دروازو د طرفه کور ته راځئ د شا د طرفه مه راځئ یو قوم کې چې یو خبره رواج شي که نه نو هغه هغوی ته ښه ښکاري او د هغې رواج مخالفت ورته بد ښکاري خدای والا دا رواج ختم که چې د خدای نافرمانی هغه په دې کې ده چې د شرع نه خلاف خبره وکړي دروازې د شا نه راتلل دا څه خبره ده دا تاسو ته چا ویلې وی دروازو نه راځه دې نه دوه درې مسلې ثابتېږي اول دا چې یو شریعت یو نیکۍ ته نیکي نه ویلې د ځان نه ورته نیکي مه وایه نو دوی به د دروازې د شا نه د کوټو د شا نه راتللو ته نیکي وي نو خدای او رسول ورته وي دا ورته چا ویلې چې دا نیکي ده نو د ځان نه به یو خبرې ته د ثواب او د نیکۍ خبرې نه وي ځکه د نیکۍ او د ثواب خبره خو هغه چې په هغې خدای پاک سړي له جنت ورکوي خدای پې خوشحالېږي نو د جنت او د خوشحالۍ خبرې خو به د خدای نه معلومې د ځان نه خو نه شي دویمه ته دا قاعده معلومه شه چې خدای پاک د څه نه نه منع کړې د ځان نه د هغې نه ځان مه منع کوه نو شیخي به د ځان نه نه کې نه د ګناه په خبرو کې نه د ثواب په خبرو کې دا به نه چې دې کې ثواب دی چې خدای او رسول او صحابه او کرامو نه نقل او دا به نه چې دې کې ګناه ده چې خدای او رسول نه منع کړې دا مه کوه دا بدعات بعض شیخان پیدا کوي او بعض پیران داسې خبرې جوړې کړي په دین کې چې نه خدای ویلي نه رسول ویلي او هغې ته ثواب وایي هلکه دا درته چا وی نو دا د آیات نه خلاف ده نو د ثواب کار به هغه چې خدای او رسول ویلي او د ګناه کار هغه دی چې خدای او رسول ته منع کړی دی بس نو چې تاسو ته څوک څه ووایي ورته وایي خدای او رسول دا ویلي دي صحابه او کرامو په دې عمل کړی دی که هغوی وایي او ثبوت پیش کولی خو ټیک ته په سر وچشم او که نه خدای نه ویلي رسول نه ویلي صحابه او کرامو نه کړی یقینا شیخه قمقله دا دین روانه قمقل شیخان او بے علم پیران چې د شریعت نه نه خلک یې په هاهو باندې دوکه کېږي او هغوی د دین نه پوهوي دویمه ته دا مسله معلومه شه چې د هر څیز یو نظام دی ته به دا نظام مطابق هغه شی حاصله
د کور د داخلو نظام دار چې په دروازه ورځه نو د رزق د پاره د اولاد د پاره د نور پیسو ګټلو د پاره به هغه طریقې اختیارې چې د هغې اجازت دی د اسبابو نه به کار اخلي بیا به دې کېږي یو سړی واده نه کوي وایي خدایه زوی را یا یو سړی پټیلې نه ځي تخم نه کري خصمانه نه کوي یې چاري نه کوي بیا وایي خدایه زما پټی آباد کې زما په باغ کې میوه وکړي نو دی ولا ختم وکړي ختم خواجهګان یا ولا یاسین شریف وایي څلوېښت کانته نه لکه دا د یاسین خبرې نه دي خدای خو هر څه کولی شي خو د خدای یو نظام دی ته پټې وکړه تخم واچوه ځمکه سازه که محنت وکړه بیا خدای ته سوال کوه پټي ته نه ځې وایي خدای زما پټي وکړي جهاد اسې وی خدای کافران داسې کړي که په تش دعا وی نو د پیغمبر نه لوی ذات څوک شته او د هغه د دعاګانو نه ښکلې او مبارکې دعا د چا دي هغه فوجونه تیار کړي دي اسلحه یې اخیستې ده اسونه یې تیار کړي دي زغرې به یې جنګ ته اغوستې د جنګ خود به یې په سر کړ ډال به یې واغش خندقونه به یې وښکل څوکیداران به یې مقرره کړه ته دلته یا ته دلته یا ته دلته دا صف بندي به یې وکړه د هغې نه پس به یې خدای ته سوالم کو نو د خدای یو نظام دی که یو کمعقل شیخ دا وایي چې یاره خدای خو راکولی شي زمونږ به ختم خواجهګان شریف وکړو یا 1 لاک په ختم وکړو یا صورت یاسین به ووایو نو دا د غلط تصور دی دی په دین پوهېږي نه اسبابو نه کار واله چې خدای کوم نظام جوړ بیا خدای ته سوال کوه ته به د مریض علاج کې دارو درمل ډاکټر لوازې بیا خدای ته سوال کوه نو دا خدای وایي وادخلوا البیوت من ابوابها هر کور ته چې راځې نو د دروازې په لار راځه نو کور یو مقصد دی او دروازه د هغې ذریعه ده نو هر مقصد چې پوره کول غواړې د هغې خپل نظام دی په هغه لار به راځې بې لاره به نه راځې